Bismillahirrahmanirrahim. The Baria YouTube channel, the put shop there la semi video ta kharalas Abdul Zairima. دوستانو په تیر ویډیو کې مونږ تاسو په پوت شاپ کې په فلټرز باندې کار وکړو. نو په دې ویډیو کې هم مونږ تاسو لا غنو ورسته چې بعض فلټرز دي، مثلا تیر ویډیو کې مونږ تاسو دا درې فلټر ویلې، په دې ویډیو کې مونږ تاسو دا نور فلټر بلکې دا ټوله فلټر منیو به وایو. او راتلونکي دوستانو زه کوشش کوم چې بعض هغه کمانډونه چې پوت شاپ کې ډیر زیات ضروری دي هغه هم تاسو ته وایم ترڅو پوت شاپ لړۍ ختم شي. نو ان شاء الله زه کوشش کوم چې په درې څلور ویډیوګانو کې دا کوم مهم کمانډز د پوت شاپ دي دا ټول تاسو ته وړاندې کوم. هغه نو ورسته بیا یو څه ډیزاینینګ باندې کار وکړو. مثلا په پوت شاپ کې موږ تاسو د ویب سایټ ډیزاین څنګه جوړو، په پوت شاپ کې موږ تاسو د سوشل میډیا لپاره مثلا د فیسبوک لپاره یا د یوټیوب لپاره یو ډیزاین څنګه جوړو. دا غتر څنګه چیرې مثلا موږ غواړو د ویډیو لپاره کوم ډیزاین جوړ کړو چې هغه بیا ورسته په پریمیر یا هغه پروګرامونه چې هغه ویډیو ایډیټینګ دی پاوه کې تر استفاده وشي، نو بیا به زیات کار په ایډیټینګ باندې وکړو. نو راځو دوستانو د اوسنۍ فلټر بعضې پاتې فلټرز ته خدای دې وکړي دوستانو چې دا ویډیو مو خوښه شي. نو که چېرې ویډیو مو خوښه شوه چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکو ویډیوګانو ته هم لاسرسی ولرئ. راځو دوستانو کامرا را فلټر ته. کامرا را فلټر هم د عکس د اډجسټمنټ لپاره استفاده کیږي. که غواړو چې عکس لږ اډجسټ کړو، مثلا رنګ یې سایز یې بعضې نور تغیرات پکې راولو، نو بیا به کامرا را فلټر نه استفاده کوو. په دې کې موږ تاسې ډېر زیات کمانډز لرو چې په دې کې اول زوم ټول او هینډ ټول دی چې دې سره به تاسې اوس ډېر بهتر بلد اوسئ چې په هینډ ټول باندې موږ عکس موف کوو، په زوم ټول یې زوم کوو، او که په دې ډبل کلیک وکړو نو عکس به سکرین باندې فټ شي. له دې نه وروسته موږ تاسو وایډ بیلنس ټول لرو. وایډ بیلنس ټول چې د په عکس کې وایډ ایریا بیلنس کوي. مثلا که چیرې کوم ځای نه لږ ډارک وي، زه غواړم چې لږ یې لایټ کړم، نو چې په هر رنګ باندې کلیک کوم هغه منتخبه لږ لږ راته لایټ کېږي. چې څومره په هر رنګ باندې کلیک کوم دوستانو کوشش به کوئ چې په سپین رنګ باندې کلیک ونه کړئ، ځکه چې سپین خو ته الریډي سپین ده. په بعضې نور ایریاز چې سپین نه دي نو که چیرې کلیک ور باندې کوو هغه منتخب هم برایټ کوي او روښانه کوي به. له دې نه وروسته کلر سمپلر ټول ده چې دا صرف د کلر سمپل اخلي. هر ځای چې موږ کلیک کوو، مثلا ما دا ځای کلیک کړه، دلته به ریډ ګرین بلو، ریډ څومره ده، ګرین څومره ده او بلو څومره ده. د مثلا دویم پوینټ مې کلیک کړو، د هر نقطه چې زه کلیک کوم د هغه ځای کلر سمپل به راته ښیي. که چیرې کلیر کوو له دې ځای نه یې کلیر کولی شو. له دې نه وروسته ټارګټ اډجسټمنټ ټول لرو. ټارګټ اډجسټمنټ ټول کله چې موږ دلته هر ټول کلیک کوو دوستانو دلته دغه دې ځای کې بعضې آپشنونه ورسره چینجېږي. مثلا که چېرته زه ټارګټ بیلنس ټول کلیک کوم یعنې دا آپشن مې راځي. که چېرې ټرانسفارم کلیک کوم د ټرانسفارم لپاره آپشن راځي. کله چې زه ټارګټ بیلنس اډجسټمنټ ټول کلیک کوم په دې ځای کې دغه اډجسټمنټ که چېرې زه دو کې تغیر راولم عموما ټول عکس کې تغیر راځي، یعنې عکس په ټول اډجسټ کېږي. مثلا زه غواړم چې رنګ یې لږ زیات شي، لږ وایټ شي، لږ ډارک شي، له دې ځای نه کولی شم چې تغیرات کړم، مثلا لایټنس یې زیات کړم یا یې کم کړم. خو ټارګټ چې ده دا بیا کومه نقطه چې زه کلیک کوم، مثلا زه دا نقطه باندې کلیک نسم کشوم، صرف همغه نقطه راته دغه اډجسټمنټ ور باندې اپلای کوي. په هر نقطه باندې چې موږ تاسې کلیک نسو همغه نقطه یا همغه منطقه زیات متاثره کوي نسبت نورو منطقو ته. بل پکې ټرانسفارم ټول ده. ټرانسفارم ټول د عکس د ټرانسفارم کېدو لپاره ده. مثلا که زه دا کلیک کوم دلته موږ تاسو ته مختلف د ټرانسفارم آپشن راځي. لکه مثلا زه دې ځای کې کولی شم چې عکس ورټیکلي واړوم راواړوم یا یې هورزنټلي راواړوم یا بیخي روټیټ کم. دلته بعضې آپشنونه دي د عکس د سکیل لپاره. مثلا کوم غاټې کم یا یې وړ کم یا اکسپوزیشن چینج کم یا وای پوزیشن یې چینج کم، نو دا بیا موږ تاسو په سکیل کې سره دا آپشنونه لرو. له دې نه وروسته سپاټ ریموول ټول ده. سپاټ ریموول ټول لکه څنګه چې موږ تاسو دلته سپاټ ریموول ټول ویلې ده هم هماغسې ده. که چېرې غواړو چې د یو ځای نه بل ځای ته رنګ ورکړو، مثلا زه غواړم چې دې ځای ته د دې ځای رنګ ورکړم، نو زه کولی شم چې هره منطقې رنګ ورکړم. مثلا په دې ځای کې دې ځای رنګ ورکړم، مثلا دا رنګ دلته ورکم، یا مثلا د دې ځای رنګ دې ځای ته ورکم، یا مثلا د هر دې کې کولی شو چې د نقطه چینج کړو چې د کوم ځای رنګ به کوم ځای ته ورکول شي. له دې نه وروسته ریډ آی ریموول ټول ده چې هغه موږ تاسې هم دلته ویلی و چې که چېرې په عکس کې د یو چا سترګې سرې وي نو له دې ځای نه کولی شو چې جوړې کړو سره. او بل اډجسټمنټ برش ټول ده. اډجسټمنټ برش ټول هم داسې ده لکه ټارګټ اډجسټمنټ ټول. په کوم ځای چې موږ تاسې برشینګ کوو دغه سیټینګ به صرف په همغه ځای اپلای کوي. مثلا زه دا ځای غواړم لږ برایټ کم یا یې روښانه کړم، په هر ځای چې برشینګ کوو همغه ځای به راته اډجسټمنټ ور باندې اپلای کوي. له دې نه وروسته ګارډډ فلټر ده چې په دې کې کولی شو چې موږ تاسې یو لاین غوندې جوړ کړو چې په کومه منطقه باندې دغه سیټینګ زیات یا د اډجسټمنټ زیات اپلای شي. څومره منطقه چې غواړو هغومره منطقه ور باندې اپلای کولی شو. او دا د سرکل په شکل کې هم صرف په دې کې به وینې د لاینو په شکل کې وي او په دې کې به د سرکل په شکل کې وي. نو دا دوستانو زموږ ستاسې کامرا را فلټر شو. که چېرې زه هر سیټینګ ور باندې اپلای کړم اوکې کړم همدا سیټینګ به ور باندې اپلای کېږي، اوکې کینسل کړم ور نه به اپلای کېږي. له دې نه وروسته موږ تاسې اډاپټیو واید انګل ټول لرو یا کمانډ لرو. دا مونږ تاسو د هغه عکسو لپاره استعمالو کوم عکسونه چې سیده نه وي. مثلا دا عکس ده که چیرې مونږ تاسو دا منار ته ځیر شو، ګورئ دا سیده نه ده، باید سیده شي. نو یا مثلا دا عکس کې دا تعمیر له کوم کونج نه چې اخیستل شوی سیده نه ده. نو دې لپاره چې مونږ تاسو د عکسونه سیده کو، بیا مونږ تاسو د Adaptive Wide Angle ټول نه یا کمانډ نه استفاده کو. کله چې دا کلیک کو، په دې کې مونږ تاسو اول Constraint ټول لرو. Constraint ټول په ذریعہ باندې په دې عکس کې به مونږ تاسو افقي او عمودي نقطې پیدا کوو، چې یعنی اوس دغه عکس ته دا عکس باید کوم ځای عمودي وای، کوم ځای باید افقي وای، تر څو عکس سیده شي. مثلا که چیرې دا ټاور وګورو نو دا باید عمودي ولاړ وي، که چیرې عکس سیده وي نو دا باید عمودي ولاړ وي. یا مثلا دا فرش ده، نو که چیرې عکس سیده وي دا باید افقي وي. نو بیا د دې لپاره چې عکس سیده کوم غوړ باندې نقطه جوړو، په کوم نقطه چې تاسو په نظر باندې باید عمودي وسی عمودي نقطه ور باندې جوړو، په کوم ځای کې چې موږ تاسو وایي چې دا باید افقي نقطه جوړو. مثلا په دې ټاور باندې زده سې عمودي نقطه جوړو، بالکل په مرکز باندې به ور جوړ کو. بیا په دې رائټ کلیک وکړو، دلته موږ تاسو درې نقطې راځي، هوریزونټل، ورټیکل ان اربیټری. نو چون دا ورټیکل یا عمودي نقطه ده، نو زه باید ورټیکل کلیک کوم. چې کله زه ورټیکل کلیک کوم، عکس بخپله تاو شي او دا منار به وګورئ راسن بخپله ورټیکل شي. مثلا دا فرش یې زه وایم چې باید عمودي وي، نو په دې به یو لاین داسې کش کړم په دې فرش باندې. بیا به په دې رایټ کلیک وکړو او دې ته به وایم چې دا باید هوریزنټل وي تر څو فرش شي داسې. نو څه ګورئ دا ورټیکل شوه او دا هوریزنټل شوه. نو په عکس کې چې هر څومره ورټیکل او هوریزنټل نقطې ولرو ټولې باید، مثلا زه په دې کونج باندې زه دا کونج دې هم سیده وي، رایټ کلیک ور باندې وکړم او ورټیکل وکلیک کړم تر څو دا کونج هم سیده شي. کولای شو چې دا نقطه بیرته لګ اخوا دې خواته کوم. مثلا زه دا نقطه لګ بیرته را دې خواته کوم، یا له دې ځای نه یا له هغه ځای نه نقطې سره بدلولای شو تر څو زموږ عکس نور هم سیده شي. نو دا دوستانو زموږ ستاسې Adaptive Wide Angle شو. مثلا دا لاین ده، په دې داسې یو لاین کشوم چې دا باید داسې مایل غوندې وي، نو بیا اربیټري کلیک کوو تر څو هغه نقطه مایل شي. نو Adaptive Wide Angle کې کله چې موږ یو عکس سیده کوو، باید ورټیکل او هوریزنټل او اربیټري نقطې پیدا کړو، په موږ باندې لاینونه جوړ کړو، چې کله بیا وکړو نو زموږ عکس به سیده شي. د دې لپاره چې دا نقطې ختمې کړو، بیا موږ تاسې له کراپ ټول نه استفاده کوو، هغه نقطې بیخي ترې کراپ کوو او صرف هغومره ځای پرېږدو څومره کې چې زموږ عکس منظم ښکاري. مثلا فعلا به زه دومره کلیک کوم، انټر به یې کوم، زموږ عکس به دومره شي. نو اوس وګورئ که زه F12 وهم چې عکس اول حالت ته راشي، نو اول حالت کې داسې کوږو او اوس به داسې سیده وي. یا مثلا دا عکس ده، که زه غواړم چې دا عکس Adaptive Wide Angle باندې سیده کړم، نو اوس مثلا په دې کې دا کونج ده، په دې باندې داسې یو لاین راکشوم چې دا باید ورټیکل شي، رایټ کلیک ور باندې کوم چې دا نقطه دې ورټیکل شي. مثلا دا کونج ده، زه چې دا دې هم ورټیکل شي، داسې یو لاین ور باندې کشوم او ورټیکل انتخابوم. مثلا دا نقطه غواړم چې دا باید هوریزنټل شي یا مثلا مایل غوندې شي، نو اوس که داسې یو لاین ور باندې کش کم، مثلا زه هم چې دا دې اربیټري شي، مایل غوندې دې شي یا دې افقي شي. نو هر ټولې نقطې چې مو همداسې پیدا کړې، زموږ عکس پخپله سیده شي. نو چې کله اوکې کلیک کوو، زموږ عکس به سیده وي. دې ته Adaptive Wide Angle ټول وایي. له دې نه وروسته موږ تاسې فلټر ګیلري لرو. فلټر ګیلري کې دا څه فلټر چې موږ تاسې ویلي دي، بعضې دلته بیرته شته ګیلري غوندې ده، موږ تاسې ډېر ساده ورباندې اپلای کولی شو. مثلا آرټیسټکس دي، که هر یو افیکټ غواړم چې اپلای شي، فقط کلیک کوم هلته اپلای کېږي. له دې ځای نه بعضې سیټینګونه دي چې موږ تاسې کولی شو چې سیټینګونه یې چینج را چینج کړو سره. که چیرته مثلا غواړئ چې بلر اپلای کړو، دا هر افیکټ دا څه افیکټ چې موږ تاسې لرو په دې ځای کې د ډېرو مجموعه بیرته فلټر ګیلري کې ده چې موږ له دې ځای نه په اسانۍ سره چک کولی شو. له دې نه وروسته موږ تاسې سمارټ فلټرز لرو. دوستانو دغه فلټر چې دي دوه نوع دي، یو دا فلټر چې موږ تاسې وویلې، بل سمارټ فلټر دی. د سمارټ فلټر او د دوو فلټر ترمنځ فرق دا ده چې کله موږ تاسې یو فلټر له دوو نه اپلای کوو، مثلا زه یو بلر کې ګوشن بلر اپلای کوم، فرض مثال 1.0 مې اپلای کوو، ورباندې اوکې مې کوو. نو اوس که زه بیرته غواړم چې دا 1.0 چې و دغه کم کړمه یا همدا بیرته زیات کړمه، نو بیا زه آپشن نه لرم د دې لپاره. زه که دلته دا کلیک کوم، هغه دوچند بیا ورباندې اپلای کېږي. نو زما سره صرف دوه لارې دي، یا به یې انډو کوم او یا به یې په همغه حالت پرېږدم. نو د دې لپاره چې موږ تاسې موږ دا فلټرز کې، نو که چیرې موږ تاسې سمارټ فلټر ولرو، بیا موږ تاسې کولی شو چې دا سیټینګونه هر وخت کم او زیات کړو. نو د دې لپاره به موږ کله چې موږ سمارټ فلټر اپلای کوو، په هر لیر چې اپلای کوو، مثلا دا لیر د زه غواړم چې سمارټ فلټر ورباندې اپلای کړم، اول باید د کنورټ فار سمارټ فلټر کلیک کړم. کله چې زه دی کلیک کړم، اوکې یې کړم، دلته وګورئ داسې یو وړکی غوندې شکل راځي چې دا د سمارټ آبجیکټس یا د سمارټ عکسو لپاره یا دا شکل استفاده کېږي. نو اوس که زه چیرې کوم فلټر اپلای کوم، مثلا زه بیا هماغه ګوشن بلر استفاده کوم، همدا یو ورباندې اپلای کوم، اوکې دا به اپلای شي. دلته که وګورو کوم فلټر چې موږ ورباندې اپلای کوو، ټول دلته هم د سلسله وار یو در بل لاندې راځي. نو که بیا بیرته تغییر پکې راولم، صرف په دې به ډبل کلیک کوم. ګوره یو ته کولی شم چې کم یې کم، کولی شم چې زیات یې کم. مثلا زه همدا بیرته کموم، دومره اندازه کوم. اوکې، بل وخت بیا کولی شم، هر وخت مونږ تاسې بیا کولی شو چې کوم فلټر چې مونږ سمارټ فلټر اپلای کړي وي تغییر پکې راول. خو د هغه لپاره به اول مونږ تاسې کنورټ فار سمارټ فلټر کلیک کوو، له هغه نه وروسته بیا فلټر ورباندې اپلای کوو. دا شو دوستانو زموږ ستاسې فلټر مینیو. پاینده کې به بعضې هغه مهم کمانډونه نور هم د فوټوشاپ وایي. بیا به ځو د ډیزاینینګ برخې ته. نو خدای دې وکړي بیا هم چې دوستانو ویډیو مو خوښه شوې وي. تر راتلونکي ویډیو پورې ښه وخت ولرئ.